بې ځوانۍ په جوار خوب باندې ویده وي، خیبر په نیمه شپه د ګړنګونو نه تېرېږي. سلامونه ملګریو، نیکې هیلې احترامات مې ومنو. حکیم ملنګ صاحب ورسره بیا یو ځل ملګری شوی دی. ډېرو ملګریو غوښتنه وه چې مخې لا یې روالو، سکرین په شیشه یې روالو، نو وخت مو نه اخلم. حکیم ملنګ صاحب هرکلی ته ډېره زیاته مننه. او څه شی ورته شریک کړې ملګریو له به ویایې و ژوند څنګه انشاءالله غزلې شعرونه به ویایو. ژوند بس سایل صاحب یو شعر دی وی چې زه سایل چرې د ژوند په خوند پوه نه شوم، څه په حیا په ناتور مې عمر تېر شو. نو نن سبا هر سړی بس دغسې ول دی، الله د خیر وکړي، ښه ښکلی تېرېږي. شکر دی چې تېرېږي. او څه شی بیرته ارشاد کړي ملګریو له څه چې ویایي غزل نه مخکې یو دوه درې شعرونه چې لاس شل کلانه بې اندازې مې څه راولي دي، لاس شل کلانه بې اندازې مې څه راولي دي، شپون یم په غرونو کې وزې مې څه راولي دي. ډېره مننه. لاس شل کلانه بې اندازې مې څه راولي دي، شپون یم په غرونو کې وزې مې څه راولي دي. او شعر دی چې زه خوشحال مشرانو چې سردار ومه دې وطن، زه خوشحال مشرانو چې سردار ومه دې وطن، ومنئ د غیرو قافلې مې څه راولي دي. ډېره زیاته مننه. زه خوشحال مشرانو چې سردار ومه دې وطن، ومنئ د غیرو قافلې مې څه راولي دي. او غزل داسې دی ملیار صاحب چې مشره چې خاوره مو ازاده نه ده، مشره چې خاوره مو ازاده نه ده، که غرونه سره زر شي آباده نه ده. ډېره مشره چې خاوره مو ازاده نه ده، که غرونه سره زر شي آباده نه ده. زمونږ خاورې اتلان زیږوي، زمونږ خاوره اتلان زیږوي، او ازاده شوې بې جهاده نه ده. ډېره مننه. زمونږ خاورې اتلان زیږوي، ازاده شوې بې جهاده نه ده. وایي چې ته وایې بره درومي ښکته لاړه، او آباده نه ده چې برباده نه ده. ډېره مننه. ته وایې بره درومي ښکته لاړه، آباده نه ده چې برباده نه ده. ډیوه چې مري نو دا مې خپل قسمت دی، ډیوه چې مري نو دا مې خپل قسمت دی، ښکاري چې برخه یې ما ښاده نه ده. ډېره مننه. ډیوه چې مري نو دا مې خپل قسمت دی، ښکاري چې برخه یې ما ښاده نه ده. که را پیدا شوه چېرته ورک بچی مې ملیار صاحب، که را پیدا شوه چېرته ورک بچی مې، یوه دې لا نامراده نه ده. ډېره مننه. وی چې که را پیدا شوه چېرته ورک بچی مې، یوه دې لا نامراده نه ده. په امن جوړه شي په حق خبرو، چا جوړه کړې یې فساده نه ده. مننه. او اخري شعر دی وی چې په حق خبرو چا جوړه کړې یې فساده نه ده. د ژوند نقشه مونږ حکیم ملنګه، د ژوند نقشه مونږ حکیم ملنګه، ورانه به شي خو بې بنیاده نه ده. ډېره زیاته مننه. د ژوند نقشه زمونږ حکیم ملنګه، ورانه به شي خو بې بنیاده نه ده. یو شعر بل دی وی چې منم یاران خو د یاقوت غمی دي، منم یاران خو د یاقوت غمی دي، خو بس چې مات شي نو دوه پیسو شي. مننه. چې منم یاران خو د یاقوت غمی دي، خو بس چې مات شي نو دوه پیسو شي. او زه د لونګو کاروبار کومه، غنم رنګه ډېرې څو پیسو شي. ډېره مننه. زه د لونګو کاروبار کومه، غنم رنګه ډېرې څو پیسو شي. ډېره مننه. او بیا نه د خدای ځنې یارېږي ملیار صاحب غزل مقطع چې مطلب چې نه د خدای ځنې یارېږي کور د خور شه، نه حیا لرې شرمېږي کور د خور شه، نه د خدای ځنې یارېږي کور د خور شه، نه حیا لرې شرمېږي کور د خور شه. وایي چې د ایمان پوښتنه نه کوي چې څه شوه، د ایمان پوښتنه نه کوي چې څه شوه، او پیسو ته خوشحالېږي کور د خور شه. ډېره مننه. نه د خدای ځنې یارېږي کور د خور شه، نه حیا لرې شرمېږي کور د خور شه، د ایمان پوښتنه نه کوي چې څه شوه، او پیسو ته خوشحالېږي کور د خور شه. بیا به څه کوې د خدای په عدالت کې، بیا به څه کوې د خدای په عدالت کې، اوس ګناه کوې نازېږي کور د خور شه. ډېره مننه. بیا به څه کوې د خدای په عدالت کې، اوس ګناه کوې نازېږي کور د خور شه. ډېره زیاته مننه. وی چې بیا به څه کوې د خدای په عدالت کې،
اوس ګناه کوې نازېږې کور د خور شه وایي چې رښتیا ټکی د رونغی په ژبه تل دروغ ولې وایېږې کور د خور شه. ډېره مننه. وایي چې بل شعر دی چې د یورپ د ثقافت نه متاثر یي، د یورپ د ثقافت نه متاثر یي او په پښتو پرې خندېږې کور د خور شه. ډېره مننه. د یورپ د ثقافت نه متاثر یي او په پښتو پرې خندېږې کور د خور شه. وایي چې خپل بچي خو د په سرو سپینو پټ دي، په یتیم چېرته دردېږې کور د خور شه. خپل بچي خو د په سرو سپینو پټ دي، په یتیم چېرته دردېږې کور د خور شه. زه حکیم ملنګ په خپله هم ښه نه یم، زه حکیم ملنګ په خپله هم ښه نه یم، خو ته بل رنګې غږېږې کور د خور شه. ډېره زیاته مننه. وایي چې زه حکیم ملنګ په خپله هم ښه نه یم، خو ته بل رنګې غږېږې کور د خور شه. ډېره مننه. موږ لرو که اجازه د لوی الله په امان انشاءالله روانه